زه شانډولا یم. زه شانډولا یم. زه بلوله یم. غیر سره چې دا مکتب ته لاړ شو، مکتب ته خو چې هغه مدولات شو، جدولات شو، جاندولات شو، بلولات شو، هغه پیدا کړم چې د بلولات هغه کور وډوبومه. بلولا راوځه چې مکتب وخت دی، مکتب وخت نه وخت دی، تیز راوځه، تیز راوځه. السلام علیکم ورحمة الله. ښې جوړې ښې راځه چې هغه پیدا کړو دواړه، بل جاندولا پیدا کړو او مدولا پیدا کړو او جدولا پیدا کړو. راځه ما پسې راځه چې هغه جاندولا ته خبر کړو. ورډوبو جاندولا راوځه چې مکتب وخت دی، راوځه پټاګه مه راوځه راوځه. څه پړې هغه مدولا به جدولا هم وکړه چې هغه م را پیدا کړو. هغو کورو ته م غږ وکړو چې بوځو مکتب ته شي یا تر غټ غټ ډاکټران جوړ شي. راځه راځئ بس مکړه اکشن. هغه مدولا چې هغه ورک شوی نه ښکاري چې هغه چېرته ورکي که نه وګورې که چېرته تا خو بلولا هغه مدولا وکړې تا خو به نه لیدلی ولې نه؟ واوه ښه کار ده. واوه خو راځئ پټې وګورو چې هغه مکتب نه وخت پټې چغه راولي. پټېږي وځه وکړه مکتب نه ځو. زه مخکې مکتب نه وخته کېږي. ته مړه هغه جدولا ته م غږ وکړه، هغه جدولا راوله مړه پتنګي کشه ګره وزه جدولا معلم صاحب لکه چې نشته معلم صاحب زه چې ورشو زه چې معلم صاحب نشته معلم صاحب جاندولا شو جاندولا هاي كده ده كده مين هنا اوكي طلعنا املام لي كده كنا كتابنا نروح سبا معلم سلازك معلم سلازك كنا معك معلم داي معلم سلازك معلم سلازك معلم سلازك جادولا هذا لقى پراٹھا براک لګور ما نظر ولي خیر دی ښا مالا بیا پاپړ وایي زمونه بیا ما ته وې زو خیر دی پراټې سبا راو ما جادولا خیر دی خو لګا براک لګور بالا بیا سره غزا کوله نو خیر دی ګور خیر بیا به لیک ما ګور خیر دی نو تر پراټې مګلا شو لګا براک لګور خیر دی ښا دا شنو کمل شو معلم سبا راځي خا بیا وګورم شورانه نه کړای معلم سکینه سمغه دام وروړه انا ونه کړی زنا ورته کینه څه سره راځي انا ما سمېستې ته خلک الو ورکانو اوس په راشو د غلام زده کوونکو حاضري به واخلو وګورو چې څوک حاضر دی او غیر حاضر دی. نو رالم حاضري پاڼه نمبر واړوله سنډولا حاضر دویم نمبر چې دی جاندولا
دریم نمبر کې به وګورو چې څوک دی بلولا زه راغلی ما دغه راغلی دی زر دی جدولا ازر صاحب جدولا هم چې دی ازر شوی دی ښه مدولا وګوره مدولا شته دی که نه مدولا دی ازر دی وګې داسې مرۍ ناسته وه او بل چې خدولا مسوګی شته مسوګی خاطای مسوګی هم زره وه دغه شو مسوګی دغه ستاسې زري مو واخیستله نو نن خو څوک نه دي غیر حاضر پرون چې یو کس دوه کسان غیر حاضر وو نو ښه دی داسې په وخت درسونو ته راځئ غیر حاضري مه کوئ ځکه چې امتحانونو ته هم وختونه کم دي صحیح ده او درسونو کې هم خواري کوي کورنۍ وظیفې هم لیکئ ګرانو شاګردانو د کورنۍ وظیفې ده چې کورنۍ وظیفې یې لیکلې که نه ده لیکلې ټاکله شاګردان هغه دي چې کورنۍ وظیفې په وخت او سمې ولیکي نو راځئ مخکې نه راځئ لیکلې ده ښه ده ډېر ښه دغسې په وخت کورنۍ وظیفه لیکه او مکمل یې لیکه صحیح ده یو کرښه ونه ستا خواري ورسره کړې ده دغه دی ځه سبا لپاره کورنۍ وظیفه هم بیا ولیکه چې دا موږه راشه بیا دا خپرونی ده دا نه یې لیکلې یو کرښه یې لیکلې هغه بیا ته پرېښې ده ولې کورنۍ وظیفه لیکه ده صفر دا د درېیمه ورځ ده چې دی لیکي هلته ودرېږه خپل ځای کې خپل سره واخله سره هلته ودرېږه راشه سمدوله چاته کورنۍ وظیفه ده دغه لکه دا خو یوه کار هم پوره نه ده دې کې هم دقیقې والي دي زیات څه لیکلي دي موږ کله بېګا دغه و شپه وه خوار چا کاره وه خوار چا کار دا دوی کار هم دوی لیکلې ده شپه خو مونږ کار هم وه دو کله به کېدای شي بېګا شپې ورځ وه که دا نه یوه کرښه ده څنګه لیکلې ده خیر دی ښه نن به ما کړه معلم صاحب خیر ما کېده خو نشته دا څلورمه ورځ ده خیر دی خو شپږ ورځې ما نور ما کړه معلم صاحب ماړه شپږ ورځې ټول کال په دې کې وځي موږ کله شپه وه بس نن پرېږدم نن سزا در کومه چې تاسو خیر دی ویلي ګوره خیر دی بس هلته ودرېږه بل سره هلته ودرېږه بس ودرېږه دیوال ته تکیه مه وایه راشه مونږه مدولا راشه شاباس ته دوی نه ښې دي دا سنداګان څنګه ته باندې لیکي بس خواري کړه ښه ستا یې لیکه ګوره څومره ښایسته یې لیکلي ده وګورئ تاسو یې دغسې دی لیکلي دغسې وګورئ دا دین د سپوږمۍ وظیفې سمې لیکئ یا روغال نه خورئ شاباس مدولا ته سل نومري دا شاباس کورنۍ په وخت لیکه راشه بلولا کورنۍ وظیفه راوړه مخانه ګوره د صنف په طریقه مراد کوي څه طریقه دغه د سپانه لکړې خواري یې کړې خو بیا هم د هلک د خالي ځینې پېښې دا هم ډکوه ښه پوره لیکه ځان به نه دغه ځای دی ما چټي ځای دی کوم ځای یې لیکلي خو سم ځای راوړو که نه نو غلط شو راشه خدوله راشه هغه څه کورنۍ وظیفه لیکلې که نه لیکلې دا راشه دغسې شاباسي دا کورنۍ وظیفه په وخت لیکه صحیح ده سل نومرې ورکوي بس شاباس لګېنه تاسو دوه کورنۍ وظیفه څنګه دا لیکلې معلم صاحب موږ کله شپه وه معلم صاحب موږ کله شپه وه مړه دا څنګه باندېدار وخت شپه ده او غیر حاضر هم وختي څوک وو پروني غیر حاضر کوم یو ته راشه تاسو کوم سزا ده تاسو غیر حاضر دي مه کړه کار مو سره تاسو پرون تاسو کورنۍ وظیفې ولې نه لیکئ موږ کله شپه وه دا څه باندې وخت لري چې تاسو غیر حاضر وایي چېرته یې تاسو چېرته یې پټ شي باندې شپې خو پرون داسې غرمه کې داسې دغه وخت باندې هلته ودرېدې بازار ته ترکاري راوړه او تا څه شی تا ما بازار ته ترکاري مو کار نه ترکاري تاسو به ما ډېر افسوس وکړل تاسو خپل نه پوهېږئ نو زه به اوس ونیسم مخکې نه ونیسم
لاسونه سمبلا دا کار زه ټول سره دوله ما خاندي تاسو مو خاندي تاسو وارم را روان دي ونسا دا غره زوی لا ما کېده تاسو ته وګورئ چې څنګه وره دا دې وګورئ چې دلته راشه استاد ونسا لاندې لاسونه لاندې کړه تاسو نو ونسا وګورئ صحیح ونسا نرجع 哎呦我的妈！ ونسا تاسو تخدير ولا تبريك دواره تاسو ما اول کې مسله درکا غیر زره او د خط نه لیکو تاسو څنګه تاسو شروع راځي او سمون ځو ګره دا ته ټول شو 哎呦我的妈！ ورونه سم ته ته ورونه ولې تاسو څنګه دا وایي باندې کوي تاسو دا سم ورونه تاسو څه شي کوي ځکه په خاطر لیکه دغه تاسو څنګه روانه تاسو څه ورونه دې دې ولا چټ چټ فهم ګرانو شاګردانو نن اوس راځو موږ درس ته نن مختلف عنوانونه لرو ټول ما لیکلي دلته درته نو دلته فراشو د کیمیا یو برخه ته دلته چې دی ګوره دا چې H2O دته اوبه څه شي دته اوبه نو معلم صاحب چې په تخته راته نه را شوړې دغه څه سره نه منم چې شي 哎呦我的妈！ روانه کړه په تعجب وګڼم چې دا چې اوبه دي تاریخ برخه ته افغانستان چا آزاد کړای څنګه د علامات شاروان آزاد کړه دا ټول ورځ دوی او سرغونې مغستان دي معلم صاحب افغانستان د کابل ښاروال آزاد کړه 15 سرغونې ځکه جوړ افغانستان یو مسلګونه نه یادوم افغانستان پښتنه تاسو څنګه یو د جواب غلې وړې بل پښتنه داسې د نړۍ درې غټ کسان څو دي درې غټ کسان تاسو جواب راک معلم صاحب د نړۍ درې غټ شخصیتونه کړه غټ نو اول چې شو ادم خان کبابي 哎呦我的妈！ بیا چې دغه بل لور او بل لور یعنی دغه درې د نړۍ غټ شخصیتونه دي رستاخه غټ نه یادوم پوي عالمان چې خلک هیوادونه جوړ کړی دي نړۍ جوړ کړی ده په شکل نه